د ظرفیتونو د لوړولو او د دولتي بنسټونو لخوا د دندو د ښه ترسره کولو او خلکو ته د لا ښه خدماتو د وړاندې کولو په موخه زمونږ دولت د ریفورم یو بنیادي پروګرام د ظرفیتونو د لوړولو په نوم په لاره اچولی. د کرنې، اوبه، لګونې او مالداری وزارت په شرایطو برابر لومړنی وزارت دی چې په دغه پروګرام کې شامل شوی. با گرفتن از اینمی امتیازات تولیدات میوه‌جات خود بالا میبریم. ما گندم بیشتر تولید میکنیم. نظام آبیاری ما بهتر میشه. کوپراتیوهای ما بهتر از ظرفیت برخوردار میشن. سیستم زراعت ما مدرنیزه میشه. د دغه پروګرام په پلیګیدو سره به د هیواد ټول بزګران د تولیداتو د زیاتوالي له ګټو برخمن شي. د دې په څنګ کې د بشري منابعو ظرفیتونه به هم وده وکړي. زمونږ د دولت بریالیتوب دی.